د کډوالۍ په اړه د دې اونۍ مهمې پیښې: بریتانیا ته د کښتیو له لارې د ورتلونکو کډوالو ډیرېدل. د بریتانیا حکومت لخوا د ناقانونه کډوالو د ورتګ د مخنیوي له هڅو سره سره 428 کډوال یوازې د چهارشنبې په ورځ وړو کښتیو کې له فرانسې څخه دغه هیواد ته رسیدلي دي. په دغه ورځ 10 وړې کښتۍ لیدل شوي چې ګمان کیږي په هره کښتۍ کې 440 کسان سپاره ول. حکومت پر دغه سمندري لار د کډوالو د مخنیوي لپاره د نورو هڅو سربیره اوس غواړي چې ناقانونه کډوال په یو بار وړونکې کښتۍ کې وساتي. جرمني: دغه کډوال چې تازه جرمني ته رسیدلي، شاوخوا 2 میاشتې وړاندې د ایټالیا په سواحلو کې د کښتۍ له ډوبېدو څخه ژغورل شوي وو. د ژغورونکو له ډلې 23 تنه یې د جمعې په ورځ جرمني ته رسیدلي او دغه هیواد به ورته پناه ورکړي. د دوی کښتۍ د فبروري په میاشت کې د ایټالیا د کالابیریا په سواحلو کې له ډبرې سره ولګې چې له امله یې یوازې له 500 څخه ډیرو افغانانو پکې خپل ژوند له لاسه ورکړ. بلغاریا ته د ناقانونه کډوالو د راتګ مخنیوی: اروپایي ټولنه غواړي چې اروپا ته د کډوالو د راتګ د مخنیوي لپاره بلغاریا ته 600 میلیونه یورو ورکړي. یوې نادولتي سازمان ته په لاس ورغلي اسناد ښیي چې اروپایي ټولنه بلغاریا ته دغه پیسې له دې امله ورکوي تر څو دغه هیواد له ترکیې سره پر پوله خپل امنیتي تدابیر ډیر کړي. دا په داسې حال کې ده چې د بلغاریا پولیس له کډوالو سره پر ناوړه چلند تورن دي. پاریس: شاوخوا 200 کم عمره کډوال د سرپناه د نه لرلو له امله د پاریس دغه ښوونځي کې ځای پر ځای شوي. دغه تنکي ځوانان چې د دوشنبې ورځې راهیسې دغلته پناه وړي، له دولت څخه د سرپناه غوښتنه کوي. نادولتي سازمانونه په پاریس کې د کډوالو د سرپناه د ستونزې په اړه سخت اندېښمن دي.